دومره صبر ما دی خلکو ته وکړو، ځکه زه اوس دماغ مې کار نه کوي. بله ورځ هېزې سه ناست یم، یو پښتون ورغلی لاندې ورته ولیکل چې د مور کنځلې ورته ولیکل چې ده ته داسې ووایه. هغې چې ما ته وکړل ما هم ورته مال ستا هم د خور هغه داسې داسې وکړم او د دې سړي هم د خور داسې داسې وکړم. ته وګوره ورته داسې داسې ټوکه یې او داسې ټوکه په دې خلکو داسې دا برداشت کوی نه شي چې دا که څه چل دی چې دا ناست یو بس بیا دې کنځلو ته ناست. فرق نشي پاکستان ورانیږي هلته چې ته روټۍ چې ته شی ځان له کنځلو بنې چې دلته ما ته ټیم ځای کوئ که نه ما ته کنځل لیکي انډیوالۍ کې چې ته حساب ولیکي. ارشد خان ولې ارشد خان وایي چې ورسره کنځل را خوشي کړه ودرېږه ارشد خان زه ورسره کوم صبر وکړه چی شي کنځلې درته کوم صبر وکړه وای مورې حاجی دوستانو سپورټ کوي که نه کوي که کنځلې کوي بس دغه کار مو دی ماړه بلاکې که سړی ویټ سو ټول ډبل ټیپ وکړه زړګا چې کوم ښه خلک ستا ډبل ټیپ وکړه چې کوم نه خلک ستا د لایق نه وځئ پوه شو کنځل چې کوئ دلته دې والا کام نه کرو آپ لوگ پلیز یہ گالی گلوچ والا سپورٹ کر سکتے تو سپورٹ کرو نہیں کر سکتے تو ڈبل ٹیپ کرو لیکن یہ گالی گلوچ والے کام چھوڑ دو اور مجھے تو بالکل گالی مت اگر کسی اور کو دے رہی تو دو لیکن مجھے مت دو میری لائف میں مجھے یہ باتیں نہیں اچھی لگتی شکیل خان اور بھی بہت سارے لوگوں کی لائف آن ہے جا کے ادھر چلے جائیں. حسن جان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگ ہے حسن جان آسان جان خو تا تا گفٹنگ کیا خو خسڑے دے نو ما بنے چل لا کان جی آسان زخای ما تو فای آسان خو ما سا دے دل تک دا بل آسان دے نا نا استا آسان دے زما حسن دے زما پلاک کے ناستے ما ویل کدل بس کس کورے نا زما طرف تا اور خبر شروع کیا گی سرا نه و څه شروع کوم ستا کسانو څه څه خبرې ځان بس را ته مه ښیا پرون ولې لایف رانلې چھوڑو ایسے کمنٹس نہیں کرو آسن نا آسن سب خیوا پہ خبر کی ہم پرون سے نہیں ہم راغالے پرون بتا دورازی وی کانا دشپی خوما نوی راغالی دخو یاد ندی نوی پارون هم نوی بلا و رازم نوی بلا رز کنم خو پارون نمو خا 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 خبر او را اگه ویدیو خو ما بلا و رازی وقت یار چا پا مسینجر ده که پا سینجر بند را ولی گل کی ما ویدیو بس پویا شکانا اما خکنه ای ویدیو چه وا دا پیو نه پوئیږي څوک یې نه عالم نام یې نه عالم ورکې بس پرېدا مړه نه والله چې بس ستا هغه نه دی په ایمان په تا خو دا سر هم ورکوم سندل سپا دی پوهېږم سپا خبره سه خو ته غدار یې که نه ته غداري کې ما سه ټوپکې دی په کار شته دی تمانچې دی په کار شته دی کسان دی په کار شته دی بدعمله خلک دی په کار شته دی منټ کې به ورکه شوي پوه شول دا خبره مه کوه پرېږده بس چپ شه ستا دپاره والله خو چا ته ځان نه شو کوو چې یاره داسې ټوزن یو دا چل کوو هغه چل په ایمان
ما کسان په کار دي چې جمالای جمالای اوچت جمالای په اوچت کوم جمالی واده کړی د خدای د یک بخت ایمان دی کړی پوه شوې هغه درې ساعت پنځه بچې دي هغه تا تاسې ورکوټی کار څلور یې نوڼه دی یا زوی دی. Nu stai